زه اوسم کله کله د خپل عادت مجبور، د محبت مجبور. په هغه لاره ځمه، هغه کوڅې ته ګورم، هغه کوڅه چې چیرې ستا د لیدو ځای و، د اوسېدو ځای و. ما ته جنت ښکارېدو، د ښایستونو جنت، د الفتونو جنت. زه اوسم کله کله د خپل عادت مجبور، په هغه لاره ځمه، هغه کوڅې ته ګورم، چرته چې ته اوسېدې ستا ګاونډیان و پکې، بلا کسان و پکې. ټولو به ته پېژندې، ټولو به زه پېژندم. زمونږ په زړه پوهېدل، ښځې نر ښه پوهېدل. کله به یې ته څارلې، کله به یې زه څارلم. چا د دیوال د سره، چا د کوټې د بره، چا د خپل ورنه پناه، چا د ګوټ پیره په غلا. پټ پټ څارلو مونږه، ازارولو مونږه، خفه کولو مونږه، چا پویولو مونږه. خو مونږ نه پوهېدو، مونږ په څه پوهېدو. مونږ د چا نه اورېده، مونږ د چا نه منله. مونږ خو د مینې په نوم، د محبت په خاطر په هر څه اور لګو، د هر څه تیر ناست وو. زمونږ د زړونو په اور، زمونږ د مینې په شور. هغه کوڅه ګرمه وه، د ژوند قصه ګرمه وه. زه اوسم کله کله د خپل عادت مجبور، چرته چې زه درتلمه، چرته چې ته اوسېدې، بلا کسانو پکې، وران ماشومانو پکې. ټولو به ته پېژندې، ټولو به زه پېژندم. څوک اشنایانو زما، څوک دشمنانو زما. چا به زما په لیدو ماله ګلونه راوړل، د کشمالو ګلونه، ستا د کمسو ګلونه. چا به زما په لیدو ما ته حالونه ویل، زما او ستا حالونه. څوک په خفه و زما، څوک په غوسه و ماته. چا به په پټه پټه خلکو ته ووې زما، چا به په چغو سورو دنیا خبر کړه په ما، ورځ د محشر کړه په ما. زه اوسم کله کله د خپل عادت مجبور، په هغه لاره ځمه، هغه کوڅې ته ګورم. اوس په هغې کوڅې کې خاورې رنګونه نشته، وران دیوالونه نشته، رغښتې کورونه نشته، کاڼي ټوپونه نشته. اوس په هغې کوڅې کې هر خوا پاخه کورونه، د خښتو سره کورونه، هر خوا پاخه فرشونه. خو اوس د هغې کوڅې هغه مزه نشته دی، هغه چرچه نشته دی. هغه بې سره پیغلې، هغه خود سره زلمي، هغه بې غمه واړه، هغه ساده ماشومان. د شور و شره پاتې، د هنګامو وتې دي، د رنګینو وتې دي. هر څوک د ژوند ستړي، هر څوک په ژوند کې ستړي. نه زندګي پېژني، نه رنګیني پېژني، نه پسرلي پېژني، نه لیوني پېژني. دا په دوی څه شوي دي، دا په دوی څه شوي دي. حالات سنګین صحیح خو داسې سنګین خو نه دي، دومره غمګین خو نه دي چې د سړي د سترګو خوبونه وتښتوي. یادونه وشو کوي د خپل ماضي یادونه، د مستقبل خوبونه.